دوستانو د یوسف علی السلام د خوب یو واقعه درته بیانوم چې هغه قرآن پاک راخیستې ده او زه اکثر هم حواله ورکوم په دې باندې چې یاره خوب ځکه حق دی چې سورت یوسف کې د دې ذکر شته. یوسف علیه السلام هغه دوه کسان ورته خوب بیانولو. یو ورته وایي چې د ما د سر د پاسه روټۍ پرته وي او مارغان خوري، د دې څه تعبیر دی. او دویم ورته وایي چې زه بادشاه لا شراب نه جوړ کوم. نو یوسف علیه السلام چې د دواړو تعبیر وکړو نو ورته وایي چونکې هغه دواړه په یو جرم کې راغلي وو، د دوی حالت لږ بدل دی. حالت داسې بدل دی چې په جرم او په سزا کې راغلي وو او بادشاه له زهر ورکول او دواړه یې گرفتار کړل چې تاسو کې کوم یو ملوث دی. نو هغه چا په سر چې روټۍ وي او مارغانو خوړي هغې ته یوسف علیه السلام خو څه ونه ویل، خو دومره ورته وویل چې ته به پانسي کېږي او هغه ته د دین دعوت شروع کړو. نو په سر باندې چې مارغان د روټۍ خوري نو همغسې بیا وشوه چې دی پانسي کړی شو، نو د سر غوښې چې دی د مارغانو د وخوړې. مطلب چې په سر باندې په سر کې د مارغانو رزق پروت نو دا خو هلته وي چې کله انسان همداسې پروت وي نو اله. او هغه دویم ته وایي چې ته به بیرته خپلې ډیوټۍ له سي او بادشاه له چې کوم شراب نه جوړ کول همغه ډیوټي به تا ته دوباره حاصلېږي، ته به بیرته ساقي جوړېږي. نو ملګرو دوستانو چې کله سر باندې مارغان د تا نه خوراک کوي نو دا د نقصان دلیل دی، دا د تا جسمانی نقصان دلیل دی، دا د تا داسې حالت طرف ته اشاره چې هغه حالت ته الله پاک په چا مرولی خو یو پریشان کن حالت طرف ته اشاره ده. الله پاک مو خوشحاله کا. جزاکم الله خیر.